الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى. معزز محترم مسلمانان ورونو، د روژې مبارکه میاشت شروع ده او په دې میاشت کې مونږ او تاسې 20 رکعاته تراویح کوو. نو ډیر مسلمانان ورونه دا سوال رستی چې آیا یقینا 20 رکعاته تراویح ثابت دي کنه؟ ځکه کم خلک چې په ایران کې دي او بعضې په نورو ممالکو کې دي، دوی وایي چې شیعاګان او لا مذهب خلک مسلمانانو ته دا شک ورچي چې تراویح 20 رکعاته نه دي، که چا 20 رکعاته وکړلې هغه بدعتي دي. د دې شک د پورته کولو لپاره زه مختصر په دا صلات التراویح کې بحث کوم. که څه هم زموږ مصروفیات دومره زیات دي چې دا وخت 3 دارالفتاوی زمون پر غاړه دي چې د ګڼ شمېر ممالکو څخه مسلمانان خپل مسایل راستوي. خو په دې مسله کې د ډیرو ورونو غوښتنه وه زه مختصر بحث کوم. په دې مسله کې زما سره د وخت 800 صفحې دلایل را سره دي. نو په 800 صفحې دلایلو کې به زه تاسو ته کم بیان کم، خو مختصر یو څه تاسو ته بیانوم چې د دې شک رفع راشي. د امام بخاری رحمه الله استاد ابن ابي شيبه رحمه الله په خپل مسند کې یو حدیث نقل کړی. ابن عباس رضی الله تعالی عنه وایي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي في رمضان 20 ركعة والوتر. نبی صلی الله علیه وسلم په روزه مبارکه کې 20 رکعات تراویح کولې او وتر به کول. امام طبرانی رحمه الله په المعجم الكبیر یو لسم جلد کې دا حدیث نقل کړی، او په المنتخب من مسند عبد بن حمید 213 صفحه کې هم راځي. نو پر دې حدیث شریف باندې د شیعاګانو لخوا اول اعتراض شوی دی، او اوس بعضی لا مذهب خلک هم اعتراض کوي، وایي چې د دې په سند کې ابراهیم ابن عثمان راغلی او هغه ضعیف دی. نو چې هغه ضعیف شو وایي حدیث ضعیف شو. نو مختصر داغه زه سو جواب کوم، تاسې په غور باندې هغه واورئ. اوله دا چې ابراهیم ابن عثمان دومره ضعیف نه دی چې د هغه احادیث دې پرېښودل شي، ځکه ډیرو ائمو د هغه توثیق کړی دی. امام ابن عدي رحمه الله په تهذیب الکمال اول جلد کې وایي له احادیث صالحه. امام ابراهیم ابن عثمان رحمه الله لره صالح احادیث هم شته. بیا وروسته وایي وهو وان صبوه الى الضعف خیر من ابراهیم ابن ابي حيه. که څه هم بعضې علماو د نسبت وضعف ته کړی دی، خو بیا هم خیر دی تر ابراهیم ابن حيه. ابراهیم ابن حيه ثقه عالم دی، ځکه امام یحیی ابن معین رحمه الله په لسان المیزان کې وایي چې ابراهیم ابن ابي حيه شیخ ثقة کبیر. هغه شیخ ثقه عالم او لوی شخصیت و. نو چې کله ابراهیم ابن عثمان تر ابراهیم ابن ابي حيه خیر سو، نو معلومه شوه چې په اولا طریقه باندې ابراهیم ابن عثمان ثقه دی. نو څنګه د هغه احادیث تاسو پرېږدئ؟ دا یو مختصر جواب و. دویم دا چې و دې حدیث شریف ته تلقا د قبول حاصله ده. تلقا د قبول دا مطلب چې په امت کې دا حدیث قبول دی. نو د دې دپاره زه تاسو ته څو روایت بیا وروسته وایم چې دا حدیث په امت کې قبول دی که نه. اول دې ته راځم چې دا حدیث ته تلقا د قبول حاصله ده، چې کله یو حدیث ته تلقا د قبول حاصله شي، هغه حدیث که بیخي ضعیفه هم وي خو هغه د صحت درجې ته پورته کېږي. اوس تاسې راځئ د حضرت امام جلال الدین سیوطي رحمه الله دې خبرې ته غوږ شئ. هغه وایي د ډیرو علماو قول نقل کوي يحكم للحديث بالصحة اذا تلقاه الناس بالقبول. حکم کیږي پر حدیث باندې د صحت چې کله تلقا د خلقو د خوا و د حدیث تراشي. وان لم يكن له اسناد صحيح، که څه هم هغه حدیث لره صحیح اسناد نه وي، خو لیکن چې کله په امت کې قبول شي هغه حدیث پورته کیږي حکم د صحیح لره. تدریب الراوی
شپږ صفحه. داشان حضرت علامه انور شاه کشمیری رحمه الله وایي ان الحديث اذا تأيد بالعمل ارتقى من حال الضعف الى مرتبه القبول. چې کله یو حدیث لره تایید په عمل راشي نو هغه د ضعیفوالي د حالت څخه بالکل پورته کیږي مرتبه د قبول لره. فیض الباری دریم جلد کې دا راځي. او دا خبره صرف د مذهبي علماو نه ده بلکې غیر مقلدین لا مذهب لا هم دا خبره کوي. نو چې دوی خپل دا خبره کړې ده او اوس عمل نور باندې کوي دا به د چا نقصان وي. تاسو دوی کتاب وګورئ رسائل اعظمی 313 صفحه او اخبار اهل حدیث هغه کوم دا راځي. نو لہذا دې حدیث ته تلقا د قبول حاصله ده. نو پر دې حدیث باندې حکم د صحیح کیږي چې کله صحیح شنو دا حدیث حجت شو. اوس دې ترازو چې څنګه تلقا د قبول ورته حاصله ده ګوري هغه دا ما مخکې درته وویل چې دا 1400 کاله 10 رکعاته تراویح شوي دي. نو دا خبره زه ځان نه کوم. په مکه مکرمه کې 1400 کاله 10 رکعاته تراویح کېدلې. امام مالک ابن انس رحمه الله وایي الامر بمکه ب23 اعمال د تراویح په مکه مکرمه کې دا و چې 3 رکعاته وتر 10 رکعاته تراویح. دا رقم امام عطاء ابن ابي الرباح مكي التابعي رحمه الله وایي ادركت الناس وهم يصلون 23 ركعه بالوتر. دی په مکه مکرمه کې وو. هغه الته خلق داسې ول چې 22 رکعتونه کول د وتر سره 10 رکعاته تراویح 3 رکعاته وتر. دا د امام عطاء رحمه الله قول د امام بخاری استاد په خپل مستند کې راخستی په 5 جلد کې. په مدینه منوره کې دا غرنګه 10 رکعاته تراویح کېدلې. حضرت ابن ابي مليكه المدني رحمه الله چې دا مشهور تابعی دی د په اړه باندې امام نافع ابن عمر ویلي كان ابن ابي مليكه يصلي بنا في رمضان 20 ركعه. هغه وایي چې امام ابن ابي مليكه رحمه الله چې دا په مدینه کې وو چې هغه مونږ ته 10 رکعات تراویح راکولې. مصنف ابن ابي شيبه 5 جلد کې دا راځي. او دا شان د مسجد نبوي مخکنی قاضي شیخ عطوی سالم رحمه الله هغه یو کتاب لیکلی چې د مدینه منوره دا 1400 کلن تاریخ نقل کړی چې دا 1400 کاله په مدینه منوره کې 4 رکعاته تراویح کېدلې. هر کال په دلایل باندې ثابت کړی دی چې دا 1400 کاله په مدینه منوره کې 10 رکعاته تراویح کېږي. او دا شان په مکه مکرمه کې د جامعي ام قراء استاد علامه محمد علي الصابوني رحمه الله یو کتاب لیکلی الهدي النبوي الصحيح في صلاة التراويح. په دې کتاب کې علامه محمد علي الصابوني رحمه الله دا ثابت کړی ده چې د خلافت راشده څخه یعنی د صحابه کرامو د دور څخه تر حکومت سعودیه پورې په مسجد حرام کې همیشه 10 رکعاته تراویح شوي. نو دې حدیث ته تلقا د قبول حاصله ده چې دا 1400 کاله په دې حدیث باندې د امت عمل راغلی دی. نو دا حدیث صحیح شو کنه. دویم دلیل دا د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په زمانه کې 10 رکعاته تراویح شوي. دا صحابه کرام دي. ګوري عمر رضی الله تعالی عنه چې تمام صحابه کرام را جمع کوي او الته امام ورته ټاکي چې 10 رکعاته تراویح وکوي. نو چې په دا ټول صحابه کرامو کې یو هم پر عمر رضی الله عنه باندې دا اعتراض نه کوي چې ته ولې 10 رکعاته تراویح کوي. یو صحابي هم د بدعت حکم نه ور باندې کوي. نن دا څوک را پیدا سوله چې هغه پر صحابه کرامو هم د بدعتیانو حکم لګوي. پر دا 1400 کاله چې کوم مسلمانان چې سوي پر دې باندې هم د بدعتیانو حکم لګوي. دا ډیر غټ جرأت دی. دا خلک د خپل ځانونو ته متوجي سي. حضرت صاحب ابن يزيد رحمه الله وایي كانوا يقومون على عهد عمر بن الخطاب رضي الله عنه في شهر رمضان ب20 ركعة. صحابه کرامو په خلافت عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه کې رمضان په میاشت کې 10 رکعاته تراویح کولې.
امام بیهقی رحمه الله دا روایت نقل کړي په السنن الکبرى دویم جلد کې. امام ابن کثیر رحمه الله نقل کړي په مسند الفاروق اول جلد کې. او د دې حدیث تصحیح ډیرو امامانو کړی ده. امام نووي رحمه الله په دوه کتابو کې کړی ده. په مرقات المفاتيح دریم جلد کې دا اقوال نقل شوي دي. امام سبکی رحمه الله په شرح المنهاج کې ورته صحیح ویلي دي. امام ابن العراقي رحمه الله په طرح التثريب کې ورته صحیح ویلي دي. امام بدر الدین عیلی رحمه الله په عمدة القاری کې ورته صحیح ویلي دي. امام جلال الدین سیوطی رحمه الله په کتاب المصابیح کې ورته صحیح ویلي دي. امام علی القاری رحمه الله په شرح د موتا کې صحیح ورته ویلي دي. امام نووي رحمه الله په التعلیق الحسن على آثار السنن کې صحیح ورته ویلي دي. امام قسطلانی رحمه الله ورته صحیح ویلي په ارشاد الساری کې دا قول راځي په دریم جلد کې. شیخ شعیب ارنوت رحمه الله هغه وايي وهذا اسناد صحیح، د دې حدیث اسناد صحیح دی. بیا ورسته وايي رجاله كلهم عدول ثقات، د دې حدیث شریف چې کم رجال دي چې کم راویان دي هغه ټول عادلان او ثقه راویان دي. امام زیلعی رحمه الله د دې حدیث شریف په باره کې وايي ولنا ما روى البيهقي باسناد صحيح. زموږ د پاره دا هم دلیل دی چې امام بیهقی رحمه الله په صحیح اسناد باندې دا حدیث نقل کړی. تبیین الحقائق اول جلد کې راځي. ګوري دا صحیح روایت دی. تاسو څنګه د بعضی لامذهبو یا شیعاګانو په خبرو باندې شکمن کېږي؟ دا شان د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه په خلافت کې 20 رکعات تراویح سوي دي. د په خلافت کې یو صحابي نو پیدا چې هغه پر دې باندې رد وکړي، هغه ورته بدعت وایي. نو نن دا کوم ډله ده چې هغه دومره عظیم جرأت کوي چې صحابه کرامو او د 1400 کاله تیر شوي مسلمانانو ته بدعتیان وایي. په السنن الکبرى د امام بیهقی رحمه الله کې دا روایت هم راځي. او دا شان دا غرنګه د حضرت علی رضی الله تعالی عنه په زمانه کې 20 رکعات تراویح شوي دي. دا غرکم د حضرت حسین رضی الله تعالی عنه په زمانه کې 20 رکعات تراویح شوي دي. په مسند الامام زید کې دا روایت راځي. او نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي فعليكم بالسنة وسنة الخلفاء المهديين الراشدين، پر تاسو باندې زما سنت دي او د خلفای راشدینو سنت دي. د خلفای راشدینو دی عمل ته هم سنت ویل کیږي. تراویح سنت دي، سنت مؤکده. او دا شان د صحابه کرامو د دور نه چراتیر سي د تابعینو او د تبع تابعینو په زمانه کې دا کوم چې عظیم امامان تیر شوي دي. امام ابن رشد په بدايه المجتهد کې وایي فاختار مالك في احد قوليه وابو حنيفه والشافعي واحمد وداود القيام ب20 ركعه سوى الوتر. د امام مالک رحمه الله یو قول، د امام ابو حنیفه رحمه الله قول، د امام شافعی رحمه الله قول، د امام احمد ابن حنبل رحمه الله قول، د امام داود رحمه الله قول. دا ټول وای دا مختار کړی دی چې تراویح 20 رکعات دي بغیر د وترو. اوس راسي امام ابو حنیفه ته هم بده بدعتي وایست، امام شافعی رحمه الله ته هم بدعتي وایست، امام احمد ابن حنبل رحمه الله ته هم بدعتي وایست، امام مالک رحمه الله ته هم بدعتي وایست. نو څوک درنه پات شو؟ د امت مسلمه ټول مسلمانانو ته مو بدعتيان وویل. امام شافعی رحمه الله وای احب الی 20 وكذلك يقومون بمكه. مال محبوب دادی چې تراویح 20 رکعات وسی، ځکه دا غننګا په مکه مکرمه کې هم 20 رکعات تراویح کېدلې. په کتاب الام اول جلد 122 صفحه کې دا راځي. د حنبلی مذهب عظیم فقيه امام ابن قدامه المقدسي الحنبلي رحمه الله وای والمختار عند ابي عبد الله فيها 20 ركعه. مختار پنیز د امام ابي عبد الله احمد بن حنبل رحمه الله دا چې تراویح 20 رکعات دي. وبهذا قال الثوري رحمه الله، او په دې باندې امام ثوري رحمه الله قول کړی دی. او دا شان امام علي القاري رحمه الله وای اجمع الصحابه على ان تراويح 20 ركعه.
ټول صحابه کرامو پر دې باندې اجماع کړی ده چې تراویح 10 رکعات دي. ګورئ دا اجماع د صحابه کرامو سره. نو نن سبا چې یو څوک 10 رکعات تراویح ته بدعت وایي، آیا ټول صحابه کرامو ته بدعتیان وویل کنه؟ دا شان مشهور محدث علامه نووي رحمه الله وایي: اعلم ان الصلاة التراويح سنة باتفاق العلماء وهي 20 ركعة. تاسو په دې باندې پوه سئ چې تراویح سنت په اتفاق د علماو او دا 10 رکعات دي. نن سبا چې څوک سنتیت نه مني او یا ورته 10 رکعات نه وایي یا 10 رکعات ته بدعت وایي، آیا د تمام علماو ته بدعتیان وویل کنه؟ د دوی د دې فتوا څخه د دوی باطلیت خپل لورای معلومیږي. په دې کې خود دلایل نور هم ډیر زیات دي. ما درته ویل زه مختصر دا بحث کول غواړم. اوس دې ترازو چې دغه مذهب خلک او مسلمانانو ته شک او شبهه په کوم روایت باندې اچي، په کوم شي کې دوکا ورکوي، هغه دا چې دوی وایي نبی صلی الله علیه وسلم په رمضان المبارک کې او بغیر د رمضان المبارک 11 رکعاته د شپې لمونځ کړی دی. نو په دې کې دا 3 رکعات وتر سوه، 8 رکعات تراویح سوې. نو ګورئ په دې کې یو عظیم فریب او دوکه ده. هغه حدیث اصل دا دی. عائشة صدیقه رضی الله تعالی عنها وایي: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة. نبی صلی الله علیه وسلم په رمضان المبارک کې او بغیر د رمضان زیاتوب نه دی کړی پر 11 رکعاتونو باندې. 11 رکعات یې کول. اوس ګورئ ورسته راځي: یصلي 4 یو 4 رکعات وکړه، فلا تسل عن حسنهن وطولهن. اوس نو ته د هغې د حسنیت او د وجدوالي څخه سوال مه کوه چې هغه یې په څومره ښه شان باندې کول. ثم یصلي 4 بیا به 4 رکعات وکړه، بیا دغه ورسره وایي و ته سوال مه کوه د هغې د حسنه. ثم یصلي 3 بیا به 3 رکعات وتر وکړه. اوس نو دې ته راسي. عایشه صدیقه رضی الله عنها خپله وایي چې دغه لمونځ په رمضان کې هم د غومره و، په نور وختونو کې هم د 11 رکعاته و. آیا د رمضان مبارک څخه بغیر په نور وختونو کې تراویح شته؟ نو څنګه په دغه لمانځه باندې د تراویح حکم کوي چې هغه تهجد دی؟ دویمه خبره ده، عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها وایي چې یصلي 4 رکعاته وایي کول. په دې کې 2 خبرې دي. اوله خبره دا چې د لمونځ کور ته کوي، نو تراویح المنځ په جماعت باندې کیږي. دویمه خبره ده چې تراویح المنځ په 2 رکعات باندې کیږي. عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها وایي چې دا 4 رکعات کول دا تهجد دی. بل درېمه خبره ده چې عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها وایي ثم یصلي 3 بیا خو 3 رکعات وتر کول. نن سبا خو لا مذهب وایي چې وتر 1 رکعت دی. نو ګورئ دا کې دوی عظیمه دوکه مسلمانانو ته ورکوي چې د تهجد روایت راخي ورته وایي چې یاره دا تراویح دي. اوس ګورئ دا حدیث شریف چې امامان د احادیثو نقل کوي، هغه په کوم باب کې نقل کوي؟ محدثین لکه امام بخاری، امام مسلم، امام ابي داود، امام ترمذی، امام نسائی، امام ابن ماجه وغیره، هغه په خپل کتابونو کې د تهجد لپاره ځانګړی باب لګوي، د تراویح لپاره په جلا نوم باب لګوي. فرق په دې ټکو کې دی، د تهجد المانځه ته قیام اللیل وایي او د تراویح المانځه ته قیام رمضان وایي. په دې فرق باندې یو ځل ځان پوه کړئ. اوس براسو د حدیث ته چې دغه حدیث محدثینو امامانو په قیام اللیل کې یعنی په باب د تهجد کې نقل کړی دی او که په قیام رمضان یعنی په باب د تراویح کې نقل کړی دی. دې ته تاسو لږ توجه وکړئ. امام بخاری رحمه الله دا حدیث نقل کړی دی په باب فضل قیام اللیل، باب په بیان کې د شپې د ولاړې. ګورئ د تهجد باب دی، کتاب التهجد راځي په اول جلد 150 صفحه. دا حدیث په تهجد کې راخستی دی. امام مسلم رحمه الله راخستی په باب صلات اللیل کې. نو صلات اللیل خود تهجد المنځ دی په اول جلد 250 صفحه. دا شان امام ابي داود رحمه الله په خپل سنن کې راخستی دی د تهجد په باب کې.
نو څنګه یو حدیث د تهجد دی او دوی حمل کوي پر تراویح باندې. ګوري بل صریحه خبره ده امام مقرزی رحمه الله په امتاع الاسماع درلسم جلد کې وایي وهذا يدل على ان التهجد هو غیر الوتر. دا پر دې باندې دلالت کوي چې دا تهجد دغه 8 رکعات دي غیر الوتر بغیر د وتر څخه وتر بیا 3 رکعات و. نو ګوري په دغه روایت باندې په دغه شان باز نور روایتو باندې تاسو شکمن نسی دوی مسلمانانو تعظیم فریب او دوکا ورکي چې د صلات التهجد روایت رخي هغه حمل کوي په صلات تراویح باندې. نو ګوري تهجد نفل دی هغه زما خپل اختیار دی که زه 2 رکعات کوم که 4 رکعات کوم که 10 رکعات کوم. نو چې ته ورته وایې دا تراویح هم دغه رقم دی لکه تهجد نو بیا خو ته تراویح ته 8 رکعات هم وایې بیا خو 2 رکعات ورته وایې ځکه ادنا د رکعاتونو د تهجد 2 دي او لوړه درجه چې څوک ډیر کوي 12 رکعات دي بیا خو ته تراویح ته هم 2 رکعات وایې ځکه تاسو په حکم کې د تهجد راوستل. نو دا یو عظیم فریب دی مسلمانانو په دې باندې تاسو دوکه نه سي. او د 10 رکعاتونو د تراویح ډیر حکمتونه فقهاو او امامانو نقل کړي دي. علامه حلبی رحمه الله یو ناشنا خبره کړې ده هغه وایي ان الحکمت فی کونها 20 حکمت پدې کې چې تراویح 10 رکعات دي یعنی راز پدې کې دا دی ان السنن شرعت مكملات للواجبات وهي 20 بالوتر چې دا سنت د دې لپاره په امت کې مشروع شوی دي چې دا مکملات دي یعنی په دې باندې هغه نقصانونه پوره کیږي کم نقصان چې په فرض او واجب کې راځي او په دا 15 منځونو کې فرض او واجب 10 رکعات دي. فكانت التراويح كذلك متراويح هم په رمضان المبارک کې 10 رکعات سولې لتقع المساوات بين المكمل والمكمل چې مساوات برابروالی راسي ما بین د دې کې د مکمل کې یعنی دغه تراویح پوره کوونکي دي د مکمل لپاره. مکمل هغه څوک چې ته په یو شی پوره کوي چې هغه د واجبات او فرایض دي. نو بیا به دا سوال وسی چې دا نو په دا نور وختونو کې ولې نشته. نو دا غي جواب دادی چې د روژې مبارکه میاشت د محنت میاشت ده د ریاضت میاشت هغه د کوشش میاشت په عبادتو کې نو په دې وجه باندې تراویح